الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي زما عزت مندو زمان د نننی درس عنوان دے سوالات او داغی جوابات. ملګرو ته داغی من فکس 9 بجے ٹیم ورکړو، نو هغه څه د عذر د وجې نه لیټ شو. لس بجی یا 15 منٹ پاس لس بجی ددی شروع منگ وکڑلا. زما عزت مندو، د دین اسلام دا دین چې کم دے دا ډیر بہترین دین دے. پدی باندے ځان پوی کول او علم شرعی حاصل اول دام یو اوچت عبادت او بندگی دا. د نوافلنا د تهجدنا دغرنگی د نور اعمال صالحونا علم حاصل اول دا یو اوچت عبادت او اوچت بندگی دا. الله رب خپل نبی علیه الصلاة والسلام تا د علم د زیادت د دعا امر ته الله رب العالمین کړی دی. وقل ربی زدنی علما، اے نبی دا سوایا چې اے رب زما ته زما علم کی اضافه راولی. نو زیادت علم طلب او دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کڑے دا. یو مسئلہ باندے زان پویا کول، پا دو مسئلو باندے زان پویا کول مندو دا یو اوچت عمل لے او یو اوچت منگ سرا. پا کمنٹونو کے سوالات ډیر زیات راغلی دی چې دا غا ټول سوالاتو تدارک په دې وقت کې هغه ممکن نه دی، ځکه موږ سره وقت هغه لږ وي او سوالات دا ډیر زیات دي. وسه به کوشش دا کوو د الله رب العالمین په فضل باندې جوابات علی سبیل الاختصار وشي. خو بیا هم که کوم ملګرو سوالات هغه زموږ نه پاتې شو، نو انشاءالله دا روان جمعرات د جمعې په شپه باندې او د جمعرات په ورځ باندې د هغې تفصیل به انشاءالله بیان شي. نو څومره ملګرو چې کمنټونو کې سوالات رالیږلي دي هغه ټول موږ سره موجود دي په لیکلو کې. موږ به د هر یو سوال جواب کوو، خو کم پاتې شو انشاءالله آینده د جمعرات د هغې چې کوم جوابات دي هغه به انشاءالله د الله په فضل باندې بیانیږي. اول سوال موږ سره په کمنټونو کې هغه د لقمان خان په نوم باندې یو سوال یې کړی دی چې یو انسان د کار په کپړو کې مونځ کولی شي او که نشي کولی. زما عزتمندو، دا خبره ذهن کې یاد اوساتئ چې مونځ د پاره کپړې دا شرط دی، خو په دې کپړو کې به نجاست موجود نه وي. په کومو کپړو کې چې نجاست لګېدلی او بول برازو ګندګي وپې کار کپړې او که هغه د غیر کار کپړې، په دې کې مونځ جایز نه دی. او که د کار موجود نه و، لکه بعضې وقت کې
دا بازی مصرین دا گاڑوی دا غی دا جامعی سی توری شوی نو دا سا نجاست نده چی پا دی بانی موز نکی پا دی بلکل منس کی زکر دا نجاست نده پا کمو کپڑو چی نجاست نخطه وی گندگی ور پسی وی پا آغا کپڑو موز نکی دی وجه نا نبی علیه السلام یو صحابی تا فرمایی لیو چی تا دا جمعی پا رس باندی دا کار کپڑی او باسا و دا جمعی منز پا نور و کپڑو کی ادا کوا نو علماء دا دی حدیث دلان دیلی کی چو گورا دا عام منزونا دا دا کار کپڑو کیم جایزو صرف دا جمعی پا رس باندی دا اللہ نبی و فرمایی چی نور کپڑی واچ او دام دا جمعی منزم پی ادا کی خو افضل و بہتر طریقہ دادا چی او انسان دا جمعی منزی کم دے آغا پا آغا کپڑو کی وکی چی آغا طولو کی مزیداری او کاری پا کی نئی کڑے دویم سوال یو ملگری کڑے دے آغا دا دے چی او بچے دے او آغا خپل والدین پا زور دا کور نا اوباسی او آغی تا حق نا ورکی او نورو بچو تے ورکی نو زمان عزت من درونو دا دی مسئلی جواب دا اللہ پا فضل باندی دادی چی اول والدین دا پکار دی چی دا خپل اولاد تا منس کی عدل او انصاف ہو کی خپل بچے پا زور باندی ویستل دا کور غیت تا حق نور کول دا حق نمحروم کول دا صحیح عمل ندی نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ دو یو زوی تا باغ ورک بلتے ورنکو دا اللہ نبی دا فیصلہ را گرہ نبی علیہ السلام اویل چیزا پا ظلم باندے گوہینکم خبردار اعدلو بین اولادکم دا خپل اولاد پا منس کی عدل و انصاف کوئی دی بچیلی دی باغ ورکڑے دی بلتے ورکا زکا داستا یو شانتی اولاد دی نو کم اولاد تا والدین حق نو ورکی نو دا حق دا حاصل ورو طریقہ دا دا که دا والدین دوی دا مال پا جون کی پا نورو اولادو بانی تقسیم اول نو تم حق داری جتالم دا مال درکی او کتا تا مال ندر کول بیچ کل وفات شی دا مرد نروست بستا دا غیق سر میراس که شریکی خپل میراس پا والی یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین اللہ عز و جل فرمائی چی اللہ رب العالمین تاسو دا وصیت کردے چی تاسو بخپلو اولادو لا میراس ورکوئی حساب ورکوئی خپل اولاد کی دام شامل لے نو کبا جن باندی مال تقسیمی دل نور رونو تا نو تم لائق و حق دار دے چی تا اغوی نمال حاصل کی گینی کدا سی نو نروس تا دا مرن میراس کے استا حصہ دا آبا تخام آخا اخلی یو بل سوال درم نمبر سوال شوئے دے عامر خاتک پا نم باندے ملگری کڑے دے چی زمان پا علاقہ کی یو مستند کسی او مستند خلق را پاسی گی او اغوو چی منگ میش لیدرے دا نو آیا زمانگ اختر او روجہ پا آغی بانی سنگ دا نو دا دے جواب دا دے زمان عزت مندو چی بالکل تا دا آغی پا رویت باندی روجہ نیولی شی و اخترم کولیش چی تا دا پتر جی دا خلق مستند خلق دی دا خلق صحیح خلق دی دوی غلط گواہی نپیش کئی او دوی گوی وقت را چاہے که منگا میاش لیدلی دا بس پتاسو باندی رازم دا جتاسو روجیونی سی او ورسرا اختر وکی ذکر دا اللہ رب العالمین فرمائی فمن شہد منکم الشہر فلیسم تاسو که جتا دا رمضان میاش راغل و حاضر شو بس تاسو روجیونی سی بس مستند و خلقو لیدلی دا باید چی اغا روجیونی سی او دا مسئلہ دی رزیت اختلافی دا دا علماء پا منسکی دل اختلاف دا مطالع ویلے کی گی خو افسوس دار ہے چی زمان پا دی ملک کی دا سی
کمیټی ده د رویت دپاره چې هغه د رویت اهتمام نه کوي. که اهتمام کوله د رویت دپاره نو بیا مې یو خبره ده، خدا خو بالکل اهتمام د میاشتو نه کوي چې دا میاشته نشته، د دې اهتمام نشته دی. نو دې وجې نه په دې رویت باندې عمل کول دینه اجتناب پکار دی. بس سعودی د هغوی رویت زموږ دپاره رویت دی. بل هلته چې کوم دی د دې دپاره جدا کمیټي ده او هغوی دې ته اهمیت ورکړی دی ځکه د هغوی ایام حج په دې باندې خرابیږي، نو هغوی ډېر زیات اهتمام کوي. نو موږ ته پکار دی چې اوس د هغوی رویت باندې عمل وکړو. غرض دا دی چې کم مستند خلکو هغوی رویت وکړل ته د هغوی په رویت باندې چې کوم دی روژه او دغه رنګ یې اختر دا کولی شي، په دې کې څه حرج نشته دی. یو بل ملګری خیبر بای دا سوال کړی دی، جنازې نه مخکې یا بعد د مړي مخ کولاول د خلکو دپاره دا څنګه دي؟ نو دا خبره ذهن کې یاد اوساته، د جنازې نه مخکې د مړي مخ کتل یا ښکلول دې کې څه حرج نشته دی، ځکه چې کله نبی علیه الصلاة والسلام وفات شو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه راغلل او د الله د نبی صلی الله علیه وسلم د مخ نه کپړه لرې کړه او وی کتل او په جړا شو او وی ویل چې اے نبی علیه السلام پتا باندې الله یو مرګ لیکل او تا راغ او ایستا ښکلې کړله. نو د دې نه دا معلومیږي چې د مړو ښکلول د مړو مخ کتل پس د مرګه د جنازې نه مخکې دا جواز ورکوي، په دې کې څه حرج نشته. البته زموږ په دې لاو کې دا کار کوي جنازه وشي د هغې نه وروسته بیا خلک یو رش جوړ کړي، دا نه دی پکار، دې نه اجتناب پکار دی. د هغې وجه دا ده چې اسراع بالجنازه باندې حکم شوی دی چې تاسو دا جنازه دا په تیزۍ سره وکړئ، یعنی دا مړی قبر ته زر ویسئ. نو هغه ایسارول او په دې کې رش او ګیر جوړول دې نه اجتناب پکار دی. نور مخ لیدل دا جواز ورکوي، په دې کې حرج نشته دی. یو بل ملګری دی او هغه یو سوال دا کړی دی چې آیا په فرض لمونځ په سجدو کې غیر منقولی دعاګانې ویل څنګه دي؟ یعنی یو خو هغه دعاګانې دي چې هغه نقل دي په حدیثو کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم په سجدو کې کړي دي، یو خو هغه دعاګانې دي. یو هغه دعاګانې چې هغه د الله رسول نه دي کړي، نو دا په دې سجدو کې کولی شي که نه شي کولی؟ نو دې جواب د الله په توفیق باندې هغه دا دی چې بالکل ته هغه دعاګانې چې هغه نقل نه وي هغه دعاګانې ته په سجدو کې کولی شي، جایز دي. وجه دا ده حدیث کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم د سجدو متعلق فرمایي فاکثروا فیه الدعاء فقمن ان یستجاب له. د الله نبی فرمایي چې خلکو تاسو په سجدو کې دعاګانې ډېر زیاتې کوئ، کثرت د دعاګانو کوئ، فاکثروا فیه الدعاء، ډېر ډېر دعاګانې د الله رب العالمین نه په دې سجدو کې غواړئ. فقمن ان یستجاب، و ډېر لایق ده او نږدې ده چې الله رب العالمین ستاسو د دعاګانې قبول کړي. نو ګوره دلته دا فرق نه دی چې دا مونځ نفلي مونځ دی او که دا فرضي مونځ دی، بس مطلق سجدې دي، فرض هم شامل دي، نفل هم شامل دي. نو په فرضي مونځونو کې دعاګانې کول، نو څومره دعاګانې زیاتې کولی شي هغه ویل پکار دي، په دې کې څه حرج نشته چې سړی غیر منقولي دعاګانې هغه په سجده کې ووایي. یو بل سوال هغه ملګرو کړی دی، هغه دا دی حماد الله په نوم باندې سوال شوی چې زما یو خپل کلی نه غیر بل کلی کې مې ډیفټي ده، نو زه چې هلته ځم نو زه به قصر لمونځ کوم او که زه به هلته مقیم د اقامت والا لمونځ کوم او د قصر مدت څومره دی؟ زما عزتمندو دا مسله د علماو په منځ کې
مختلف فيه دا ډېر زیات اختلاف پدې کې دی. چا دا ویلي دي چې یو ځای ته لاړ شي څلور ورځې تلته تیری نو څلور ورځو پورې به مسافرانه کې نور به اخوا قصر شروع کړي، قصر به کې اخوا به اتمام کې. چا لس ورځې ورکړي، مختلف اقوال دي. بعضې علما وایي چې څو پورې تا ته مسافر ویلی کېږي، لکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله تعالی هغه وایي چې څو پورې په عرف کې تا ته مسافر ویلی کېږي بس ته به هغه وقت کې قصر کې. که ته پنځه میاشتې تېره او که شپږ میاشتې تېره، زما عزتمند ورونو دا مسله د علما منځ کې ډېره اختلافي ده، خو زمونږ د تحقیق مطابق او دا تحقیق د علامه ابن حزم رحمه الله تعالی هم دی. علامه ابن حزم رحمه الله هغه فرمی چې ګوره قرآن کریم کې الله رب العالمین قرآن کې فرمی اذا ضربتم فی الارض، کله چې تاسو په ځمکه کې سفر کوئ او روان یې نو بیا تاسو قصر کوئ، او کوم ځای کې چې مقیم یې هلته به قصر نه کې. وایي دې آیات نه معلومیږي چې کله ته په حالات د سفر کې روان یې په لاره کې ته به قصر مونځ کې، او چې کله هغه ځای ته ورسیږي بیا به ته قصر نور نه کې. ها ومونږ به هلته قصر کوو چې څومره قصر احادیثو مستثنا کړی. وایي که مونږ احادیث وګورو د الله نبی څلور ورځې قصر کړی دی، لس ورځو پورې نقل دی، تر دې پورې شل ورځو پورې د الله نبی صلی الله علیه وسلم نقل دی. نو شل ورځې د الله نبی قصر کړی دی، نو مونږ ته هم پکار دی چې یو ځای ته لاړ شو او هلته مقیم شو، نو مونږ ته پکار دی شل ورځو پورې قصر وکړو. د شلو نه اخوا که نورې شپې مونږ تېرولې نو مونږ به هلته اتمام کوو، پوره مونځ به ادا کوو. او دا قول صحیح ماته ښکاره کېږي. د هغې وجه دا ده چې دې باندې دلیل موجود دی صریح، د الله نبی صلی الله علیه وسلم شل ورځې قصر کړی دی. کوم علما چې څلور ورځې یادوي نو د شل ورځو سره به څه کوي، دا هم صحیح روایت دی. شل ورځې د الله نبی صلی الله علیه وسلم قصر کړی، لسو سره به څه کوي. نو دې وجې نه د الله نبی صلی الله علیه وسلم شل ورځې هغه قصر کړی دی، سفر یې کړی دی، شلو نه اخوا نه ثابت، بس مونږ ته هم نه دي پکار. یو بل ملګری د هغه یو سوال هغه دا کړی دی چې یو سړی د خپلې ښځې سره جنگ وکړي او د غصې په حالات کې هغې له د طلاق الفاظ استعمال کړي. دې له طلاق الغضبان ویلی کېږي، د غصې طلاق. په دې کې علامه ابن قیم رحمه الله په اغاثة اللهفان فی حکم طلاق الغضبان پاره کې پوره تفصیلی بحث کړی دی، او دا صرف د غصې په طلاق باندې لیکلی دی چې یو خاوند په حالات غضب کې ښځې له طلاق ورکړي، د طلاق به څه حکم وي، دا به حسابیږي که نه به حسابیږي. نو زما عزتمندو، غصه چې کوم ده دا په درې قسمه ده. یو خاوند دومره غصه شي چې هغه مکمل د هغې دماغ خراب شي، دماغ یې واوړي، هغه چې سوی په هغه الفاظو نه پوهیږي، او په دې حالات کې دې طلاق ورکړو، دا طلاق بالاتفاق د علماو سره دا نه واقع کیږي. احناف علماو هم دا قول کړی دی چې دومره غصه حد ته ورسیږي چې انسان په خپلو خبرو نه پوهیږي دا څه یې ملګی یم، چې وروسته ورته ویل که تا ښځې طلاق ورکړی دی وایي ته خو لیونی ما کله طلاق ورکړی، دومره د هغې غصه دې حد ته ورسیږي. نو په اتفاق د علماو سره دا په شان د مجنون د لیونی دی. نو د لیونی طلاق علماو نه واقع کیږي، نو دا طلاق هم نه واقع کیږي. حتی یوفیق الفاظ راغلی دي. دویم قسم هغه د طلاق د غضب دا دی چې هغه انسان په خپل اختیار کې وي خو دومره غصه شوی وي چې د هغې د خولې نه بې اختیاره الفاظ طلاق راوځي، وروسته پښیمانه وي. نو په دې کې د علماو اختلاف دی. راجح قول د علماو پکې دا دی چې په دې طلاق نه واقع کیږي، ځکه دا سړی په دې باندې بیرته نادم دی، پښیمانه دی، او د ده په اختیار کې نه و.
حالات د غضب د وجه نه دا طلاق لفظ وتلی دی. په دې باندې دلیل یو دلیل دا دی، د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي الطلاق عن وتر، طلاق دا د بې حاجتۍ نه وي. چې کله د ښځې نه انسان بې حاجته شي نو ښځې طلاق ورکوي. دویم لا طلاق فی اغلاق، د الله رسول فرمایي په حالات د غضب کې غصه کې طلاق دا نه واقع کیږي، نو په دې باندې طلاق نشته دی. البته یو سړی ښه پوهیږي غصه ورغلې ده، د طلاق هم د غصې شیز دی، خو په دې پوهیږي چې د خپلې ښځې نه هغه زړه ماتي ژوند ته خوند نه ورکوي، په دې صورت کې ولا طلاق ورکړله نو دا به یو طلاق حسابیږي، دا ښځه په دې باندې طلاقیږي. یو بل ملګري سوال کړی دی چې آیا خضر علیه الصلاۃ والسلام ژوندی دی او کنه دی ژوندی. بعضی خلکو دا قول کړی، دا قول ډیر زیات باطل قول دی، خضر علیه الصلاۃ والسلام ژوندی نه دی. که دا ژوندی وي نو الله رب العالمین امر کړی دی چې زما دا رسول برازی نبی علیه الصلاۃ والسلام، نو تاسو به د دې مدد کوئ. نو بدر او احد کې به خضر علیه السلام موجود شوی وي، د هغوی مدد به کړی وي، خو موجود نه وفات زکه مدد مونږ کړه. دیم حدیث کې راځي د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې دا اوس چې په ځمکه باندې وای څومره خلک دي سل کاله بعد به وای دا وفات دا بنئ. نو که خضر علیه السلام ژوندی وي نو بیا به د الله نبی دا قول نه کولی، نو معلومیږي چې وفات. بل په پیغمبرانو کې او په انبیاو کې د حیات صرف او صرف عیسی علیه السلام ته ثابت دی. په ټولو انبیاو کې عیسی علیه السلام ژوندی دی، بل رفعه الله، الله رب العالمین ځان ته اوچت کړی دی. او په اسمانونو کې دا حیات شته دی، د نورو انبیاو حیات دا نشته، ټول وفات دی. یو بل ملګری دی او هغه دا سوال کړی دی چې د انسان نه د جمعې مونځ فوت شي نو دا به څنګه قضایي راوړي. که د جمعې مونځ دویم رکعت دی بیا مونږ ته حدیث کې راځي من ادرک رکعه من الجمعه فقد ادرک الجمعه، چا چې یو رکعت د جمعې بیا مونږ ته بس د ټوله جمعه بیا مونږ ته. خو که دواړه رکعتونه درنه وشو نو بیا به صلی ظهرا، ته بیا د ظهر مونځ کې څلور رکعته، ځکه تا نه جمعه فوت شو نو جمعې مونځ ته نه شي کولی اوس، نو ته به اوس څلور رکعته د جمعې مونځ راګرځې. عبدالله ابن مسعود هم دا نقل دی، هغه فرمایي من فاتته الرکعتان، چا نه چې دوه رکعته د جمعې فوت شو صلى ظهرا، ظهرا دا به د ظهر مونځ ادا کوي. یو بل ملګري هغه دا سوال کړی دی چې بعض وخت کې یو سړی دا خبره وکړي که ما دا کار وکړ او قسم وکړي چې ما دا کار وکړم ما باندې ښځه طلاق دی، او کار به ایسته وکړي نو دا ښځه طلاقیږي که نه طلاقیږي. دې له ویلی کېږي طلاق معلقه، دا خپل طلاق دا یو شیز پورې معلق کول، زړندول چې دا کار مې وکړ ښځه به طلاق. نو دا کارونه اکثر زموږ په دې پښتنو کې په دینیت باندې کېږي، زه دا ښځه د کار نه منع کوم، دا ښځه منع کول غرضي طلاق یې غرض نه وي. نو دې وجې نه علماو دا مسئله لیکلې ده چې که چېرته دنه دا کار وشو نو دا به صرف د قسم کفاره ورکوي، په دې باندې ښځه طلاق نه ده، د قسم کفاره به ورکي. یو بل سوال هغه دا شوی دی چې آیا رفع الیدین کول سنت دی که مستحب که فرض؟ دا سنت طریقه ده، د الله نبی صلی الله علیه وسلم کړی دی، نو موږ تاسو لم پکار دی چې ویکو په صحیح احادیثو کې نقل دی. و یو کس چې کوم دی نظر اومني نو دا نظر خپلې کوروالا باندې خوړلی شي او که نه. نظر کې خبره داره چې تا داسې نظر کړی چې زه خپلو بچو باندې به صدقه کوم او دا نظر د منه دی، بیا خپلو بچو باندې خوړلی شي. او که داسې نظر نه وي او د کور نه غیر خلکو باندې نظر منلی وي، بیا به هغه خپل کور کې نه استعمالوي، د هغې نه منه راغلې ده. نظر به په هغه طریقه باندې ادا کوي څنګه نظر چې تا منلی وي.
یو ملګری دا تپوس کړی پسرو باندې زکات شته استعمالیږي زنانه استعمالوي نو زما چې سری کالیو غیر استعمال نو پاغی بانی زکات دا لازم دی زکات پی ورکی دا اللہ نبی فرمایلی دی سوک چی خاون دا سروز او دا سپینو ضروری نو پاغی بانی دا لازم دی چی آغا پا دی که زکات چکم دی آغا دا اللہ رب العالمین یو حکم بس دا بازی سوالات آغا پاتی شو بازی ملگورو پا کمنٹونی کی را سر پلی کلو کی موجود دی دا اللہ رب العالمین پا فضل توفیق باندی منگ با زاحت مرات پورز باندی انشاءاللہ کو آوست چکم دی انشاءاللہ دی اندہ اگه تفصیل بدا اللہ پا توفیق باندی بیان شاید اللہ خیر و احسن الجزاء بارک اللہ فیکم